صاحب بل ورځ مې په فیسبوک باندې یو پوسټ کتو د جیو په نوم شیر شوی لوګوس پې هغه لګېدلي وو د یو سیاستدان په نوم باندې بیان منسوبه شوی او چې ما وکتو نو د چا چې یا چې نیوز والا یا په سنه نظر ساتي په خبرونو یا د فوټوشاپ لږ نو هوي چې یاره دا خو د جیو فونټس نه دي یا پې کار شوی دی نه پې پوهېږي چې دا خو فیک نیوز دي خو بیا چې ما ښکته پای باندې شیرز وکتل په سوونو نه په زرګونو ول نو یو اپیرنټلی یو فیک شیز او سینسیټیو بیان د سیاستدان سره منسوبه شوی او په زرګونو خلکو هغه شیر کړی او دا سوچ نه و کړی چې دا رښتیا دي که دروغ دي دا جیو خبر لګولی دا ډېره خطرناک خبر نه شو داسې دا غالبا چې ستاره د خبرې نه ډایرکټ زما آیډیا راله چې زمونږ یو 3 یا 4 کاله مخکې یو ټریننګ د میډیا شو میډیا میټرز والا غالبا هغې کې داسې و چې موږ ته یې ویلي چې تاسو به معلوموئ چې دا خبر فیک دی یا دا ویډیو فیک ده که نه ده هغه ټریننګ یې شروع کړی د دې نه چې ټام کروز چې دی د دې هالیوډ یو ډېر غټ اداکار دی هغه کیمرې ته مخامخ راشي او ډېر عام انداز کې خنده وکړي او په عام انداز کې داسې یو طرف ته منډې کړي او په دې سیمټو باندې چې کوم دی هغه خوین سیمټي نو په هغې باندې چې دا هغه ځای پورې داسې وښویږي نو ما ته خالص داسې ښکاره شوله که دا چې زما د مشری بچوړی ګپ لګوي او دا هغه ځای پورې ځان ښویولی چې واپس راغی نو موږ ته ډېر عجیبه ښکاره شو چې دومره غټ هالیوډ چې سوپر سټار دی دا او داسې اوټ پټان غوندې کې حرکتونه کوي نو هغه سړي هغه ویډیو ودرول هغه وایي چې ستاسو خپل آیډیاز پې ووایه زموږ ماسټر ټرینر چې نو ما له هم خندا راغلې او موږ خو ډېر سیریس ملګري ناستو نو ټول ته ډېر عجیبه لګېده چې لکه دومره غټ اداکار و هغه وایي دا فیک دی او بیا یې موږ ته ویلي چې یاره دا داسې کار وشي چې د کم سړي ته فیک ویډیو جوړول غواړې یا د هغه آواز نو دا یو سافټویر دی او هغې له به تاسو تقریبا چې 11,000 یا چې کوم دی نو 1100 اوس هغه فګر زما نه هېر دی چې دومره تصویران به ته د هغه وګورې او دې سافټویر له به یې ورکړې او دا سافټویر به چې کوم دی نو هغه اډاپټ کړي یا د هغه د آواز هغه نمونه به راولې او چې ته پې بیا څه ویل غواړې په هغې کې لږ وروسته مونږ ته یو ویډیو وښوه بلکې دې سره یې پیرلل ښولې وه چې ډونلډ ټرمپ و غالبا په ټول نوم یې ډونلډ ټرمپ دی او هغه چې کوم دی نو یو تقریر کړی او ډېر متنازع چې په دې پلانکي ملک حمله کول غواړي او دا داسې دوړې تې ویستل غواړي او دا او دا او پکې ډېره زیات ابیوزیو غونته کې لینګویج نه ډېره سپکه خوله چې ورته موږ په پښتو کې هغه پکې هم وي نو بیا یې دا دواړه ویډیوز موږ ته وایي چې ګورې دا دواړه فیک دي نو زما خو په هغه ټایم باندې عقل خوځولی سر تاسو چې کوم دغه ډیپ فیک ټیکنالوژي دی ته وایي که نه زه خو یم موږ خو د هغې نه ډېر زیات شاته یو مخکې ورځو کې چې هغه ترکي کې زلزله راغلې وه نو یو ترکي شداکار و نو ترکي کې زلزله د ایمرجنسي حالت دی او ترکي شداکار رسېدلی دی ما هغه ویډیو وکته جي نو پای کې یو خو لاندې جي په زرګونو هغه شعر سیم او لاندې به کې ماشاءالله او سبحان الله او سلوټ او جنتي دی او دغه ما چې ویډیو وکته جي هغه په 3 کیمرو شوټ شوی وه په 3 انګل وه نو ما لا هسې بس ذهن نه مې خیال راغی چې یاره په دومره ایمرجنسي او په زلزلې په حالات کې څنګه د نشاته 3 کیمرې ته 3 کیمرا شوټ دی هغه بیا وروسته د فلم ډایلاګ سین و جي نو ډیپ فیک خو زه یم ډېره لرې خبره ده مونږ خو په عام دغه کې چې دی مونږ ډېر زیات شاته یو او زما په خیال ډیپ فیک خو بیا هم د ګرانه شي که نه سړي ته ټیکنالوژي استعمال پکې شي د عام فوټوشاپ صحیح ځای چې بدي هم یو یوزر چې دی لږ خپل تھنکینګ یا سوچ وکړي او لږ وګوري چې یاره دا شی خو په دې کې کټایي شي یا دغه شی دومره ګران نه 5 سیکنډ 10 سیکنډ کې به دغه کي نو پکار ده چې لږ مونږ په دې سوچ کوو په هغه ځای ودرو بجای دی چې زموږ سره 3-4 هزار فرینډز دی هغو ته یې ښه شیر کړو تا به کتلي غالبا چې یو 2 هفتې زړه خبره ده زموږ یو ډېر ښه صحافي چې موږ ته استادانو په نظر ګوري شاګرد ورته ته ورته ووایه څه ورته وایې هغه ولګېد په ټویټر باندې هغه خبرې راواغستو او چې کوم دی نو وایي چې یاره یو نامي ګرامي سیاستدان او شازیه مري که نه او چې د هغې په کور کې 2 اربه روپۍ ونیول شو دا کرپشن دی حالانکې په ټویټر به چېرته څوک په و هغه به دا شیر کړی او د بالکل بې تحقیق هغه شیر او هغه څه ورې کړو هغې دومره غټه غویما هغه له ولړله چې هغه په یو ډېر ښه ټي وي کې چې کوم دی مورنینګ شو به یې کوله او هغه یې د هغې نه بې دخله کړو اوس موږ ټولو له زما دپاره خو کم از کم دا یو زه چېرته هم چې کوم دی ما ته څوک وایي په دې پلانکي ځای کې یو څوک ورک شو چې ته نامعلوم افرادو چت کو څوک یې وویشتو زه ابرپټ په هغې باندې چېرته چې کوم دی نو ابرپټلی په هغې باندې خپل ریاکشن نه شو کوم اول به مې کو زه یو 2-3 ځایه چې کوم دی نو ما ډز وخوړو نو زه پې اوس نه ځم زه چې تر څو پورې په خپله د تاڼې نه یو شی مصدقه نه د یو ډېر ښه صحافي ملګري نه مصدقه نه یا یو داسې کس چې زه یې نه پېژنم نو زه نه دا هغه شی مخکې کوم
او نه د ګوره ته اوس ګوره زموږ هغه ملګري ته هرمیت سنګ که نه هرمیت سنګ چې کوم دی نو لاړو خپل جاب یې وبیلو خپل سټیټس یې وبیلو ځکه چې دغه ټي وي چې سټارټ کېدو نو په دې کې د هغه ډېرې غټې قربانیانې وي بالکل سر هغه د هغې دپاره چې کوم دی په ثابته دنیا کې د پاکستان سافټ ایمیج راچوته خو ګوره دا چینل والا یا اخباراتو والا دا خو سیټان دي دا خو مالکان دي د دوی دې سره کار نشته چې ماله چا څونه کار کړی د دوی خو دې سره کار دی چې څوک ماله څونه پیسې ګټلی شي نو هغه هرمیت چې په هغه پورې هغه شازیه مر یا د هغوی د طرفه چې کوم دی دغه پارټۍ چې کله زور راغی نو د هرمیت ټولې قربانیانې هم لاړې او هر څه خو په دې کې ګناه یا کمی د چا د هرمیت سنګ و ته څنګه یو غیر مصدقه شعر رالی او داسې په شعر کې نو ستا د خبرې نه به دې ته وګورو چې هرمیت سنګ پکې خپل زبردست جواب وبیلو خپل سټیټس وبیلو حالانکه څومره ټیلنټډ او ینګ ځوان دی ډېر کم وخت کې خپل غټ نوم جوړ کړی سر صحافتی او سیاسي خو مونږ ډسکس کړو که نه جی یو درته اوس بل وایم جی یو به داسې لکه اوس ما تاسو کاروباري حریف یو یو پروډکټ خرڅو او زه ستاسو پروډکټ راواخلم او وایم چې دا خو قادیاني مالکی دی او د دې شي نه بایکاټ وکړئ او بیا 1500 روپۍ پیجونو وال لور کم چې دا په 1000 روپۍ هم لګي په 200 روپۍ هم ستاسو پوسټ لګي او تاسو خبر نه ستاسو ګناه نه او خلک خبر نه چې واقعي دا دی که نه دی او هغې دومره شیر کړی نو دا نقصان ځکه ورکوي د هرمیت سنګ یو انډیویژول نقصان تاسو وي د 10 د غوړو یو پوسټ ما کته یو جویدار قادیانی دی د دې غوړو د انډسټری سره په سونو مې بي په زرګونو خلک نه جی اب د روزګار د کورجولې نو د خلکو د یو ناپوهۍ د لاسه د بغیر تحقیق د شیر کولو د لاسه چې پروډکشن بند شي ډیمانډ بند شي نو اټ مینس چې هغه ټول انډسټری یا فیکټری ختم شو نو د ارباو کاروبارونو د خلکو د فیک پوسټ د لاسه دی کی بالکل ستا خبره ډیره زبردسته ده د مخکې ورځو کې یو ملګري خبره کړې وه یاد ساتئ چې یو کس جابلس شو دا یو کس جابلس نه شو یو خاندان چې کوم دی جابلس بالکل ځکه چې زموږ کورونه خو داسې دي چې یو کس ګټه کوي او ډېر شی کسان کوي لکه زه به خپله فیملي والم زموږ په فیملي کې چې کوم دی زما 3 بچوړي دي یوه مې کور ودانه ده یوه مې مور ده نو 15-16 کسه مونږ شو داسې به په هر کور کې 15-16 کسه به یو کس ته ناستي نو ستا خبره که زه ووایم چې یاره دا پلانکې مشروب چې کوم دی دا د قادیانیانو دی یا دا د اسرائیلو دی او مایس کوي نو ستا خبره چې په دغه فیکټرۍ کې که 50 کسه کار کوي نو دا 50 کسه نه دي خو دا 50 خاندانونه له چې کوم دی ته ورکړه زبردسته خبره دی وکړه په طریقه به پروګرام را غونډول غواړي زما خو خپل تجویز دغه خپلو ملګرو ته کوم چې خبریالان دي که نه هغوی ته به دا ویل غواړي چې یاره د هرمیت سنګ ته کتل غواړي چې د په شانتې زموږ سره ونه شي که نه یا زموږ یو معمولي غونته کې خبر چې کوم دی نو هغه څونه پینک خورولی شي چې هغه دغه یا کومه شازیه مري چې تا یاده کړه هغه خو یو پولیټیکل فیګر دی چې یو شی ټرول شو یو شی چې کوم دی نو وایرل شو خو تا خو د هغوی هغه سخت هم نقصان ورسوه نو د عدالتونو لانجې ته جدا جوړېدی شي تاڼه تحصیل چې ورته وایي که نه او دغه شان چې کوم دی نو د هغه انسان چې بیا خپل واپس خپل ساک بهالی نو خو ځان له یو ډېر شی عمرلي پښتو هغه متل وایي چې رښتیا راځي نو دروغ به کړي وران کړي نو موږ له پکار دا ده چې په دغې باندې نظر وساتو نور په طریقه ته دا پروګرام راغونډ کړو تاسو خبره کاروبارونه تباه کوي ژوندونه تباه کوي کریرز تباه کوي موږ په دې یو څو اگزامپلز کې د هر یو مثال ورکو په هر اړخ تباهي کوي صرف دا پکار دی چې لږ ټایم 15 منټه جیو نیوز خبر دی جیو نیوز پیج تا اویلیبل دی لاړ شو ګوره یاره دا خبر ورکړی دی که خبر زوړي د هغو سره یې کمپیر کړه بالکل ډېر په اسانه باندې اکثر هغه اردو هم غلطه لیکلي که نه سټایل د فونټ ډېر په اسانه عام نظر باندې پته لګېدی شي او نن سبا سوشل میډیا دور دی هر صحافي ته زم د هر چا په لیست کې به یو صحافي داسې معتبر خامخایي که نه د هغو نه یې سړی کراس چیک کړي ډېر شی لارې دی کراس چیک کولو خو لږ ټایم غواړي هغه شیز قتل اګنور کول بله خبرې او چې کله بیا شیر کوي نو به تا یو ایکسټرا ذمهواري راځي نو په کار دی چې موږ هغه بیا ایکسټرا ذمهواري سر ته رسو او 15 منټه ورکو چې چا لایف د چا کریر د چا کاروبار تباه نه شي